अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, पिछले दिनों शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद इदरीस साहब जो कि नौमानिया के उस्ताद भी है और इसी तरह दारुल उलूम हक़ानिया में भी उस्तादुल हदीस है, और इनकी बुज़ुर्गी और इनका इल्म और तक़वा ये किसी से ढका छुपा नहीं है। हालिया में इन्होंने फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के बारे में जो तारीफ़ी कलिमात कहे हैं, इस पर बहुत सारे लोग जो है एक तबका शेख साहब के ख़िलाफ़ हो गया है। नौजवान तबका आजकल चूँकि लिबरलिज़म का दौर है और उलमा से नफ़रत उनके दिलों में बिठाने की कोशिश की जा रही है, तो ऐसे ज़लील लोग आते हैं, नौजवान ऐसे उलमा पर बकवासात करते हैं। शेख साहब ने क्या कहा है, आप पहले इनकी ये वीडियो देखें। خايو خبر मेरी शायर शवा ज़रूरी गुंदे खबर अदादा कि अल्हम्दुलिल्लाह अलग ज़ गोल सफ़ा व पाक व हक़ खबर को द खुदे पाक फज़ल ढेर मुदा दा उस खलक तली उम्रे ला और वापस रातल बला फ्लेटूना कैंसिल शो वाले ज़का दा खलीज जंग द ईरान और द इसराइल अगर जंगूनो और ब्या के पास सऊदी बांधे ऊपर बहरैन ऊपर कतर के अमेरिका पर दा अड़ो बांधे अगर बम्बारी को पर याद रखना ډېر فلیټونه کینسل شو. قسم دی چې زمونږ د علاقې ډېر خلک په بحرین کې ډېر هلکان په قطر کې او دارنګې په اماراتو کې په دوبۍ کې جړل به چې خدایه دا خو پلیټونه بند دي مونږ خو تللی نه شو، دا به څه کوو خو بمبارۍ دا یو لوی مسله وه. ډېر لوی جنګونه ډېر لوی د خلیج ممالک او دا په لوی غم کې پراته وو. الحمدلله خدای حمد به مونږ ادا کوو چې د پاکستان د برکت نه پاکستان وګټل. دا هغه ملک دی چې جوړ شوی د خدای په نوم دی، دا هغه ملک دی چې په ډېرو قربانو جوړ شوی دی. نو د پاکستان زه به پاکې خبرې کوم د موجوده حکومت او بالخصوص زمونږ فیلډ مارشل صاحب چې کوم دی حافظ صاحب، پاکې خبرې به کوم د هغې په کوشش او په برکت هغه جنګونه خدای ختم کړل. الحمدلله پاکستان یو نوم وګټه، یو نوم د خدای په فضل، یو لوی نوم وځلېده. نن په ټوله دنیا کې ستا ملک ځلېږي د خدای په فضل. او بار ملکونو کې چې کوم عاملان دي هغوی وایي نن زموږ پاسپورټ اسمان ته ورسېد. خلک قدر کوي، خلک عزت کوي د پاکستان، ولې هغه جنګونه د خلیج هغه لوی جنجال هغه خدای پاک ختم کړ. دا د خدای فضل او د خدای کرم. او ای دغه مردار که دی خدای غر کې ټرمپ دی که ډرم دی، دا خدای غر که دا جنجال ټول دې سپیره جوړ کړی دی. دې حرامي د مسلمانانو په سر اورونه بل کړي دی. دا شکر دی چې دغه حرامي نن پاکستان ته محتاج شو، دغه رزیل. نو نن هغه هم وایي د پاکستان شکریه ادا کړو او د پاکستان د وزیر اعظم او دغه فیلډ مارشل صاحب نومونه یې غښتي دي چې د دې د برکت نه دا شی. او یې خبره نور هم جوړېدو واله دی، وایي زم پاکستان ته را روان یم. نو ښه ده چې راشي د پاکستان عزت به وچې، خو ډېر پلیت قدم دی. نو بهر کیف خیر د پاکستان یو امیج یو نوم بیا اوچتېږي، نور هم غټه خبره ده. نو موږ به د دې دعا به کوې نن چې خدایه ولې چې زموږ دا ملک اوچت شي وځلېږي، نو ته به هم ځلېږې موږ به هم ځلېږي. خدای دې زموږ دا ملک وځلې، نور دې هم خدای وځلې. او چې دا څومره کوششونه وشو د دې د امن دپاره، امن خو ښه شی دی چې امن نی خو تباهي ده. چې دا څومره کوششونه وشو او په دې مسلمانانو ملکونو کې دا امن راغی، بدامني ختمه شوه. دا د پاکستان د کوششونو په برکت باندې الله دې نورم ترقی ورکړي، الله دې نورم کامیابی ورکړي. دا دعا به موږ د الله نه کوو او وطنونو کې د خدای امن راولي. او دا سوال به ورسره دړه د اخلاص نه کوو چې زموږ دا ملک په ډېرو قربانو جوړ دی. الله دې دې له نوره ترقي ورکړي او د دې ملک کوڅه کوڅه ګوټ ګوټه گلے گلے او کوڅه کوڅه د الله د قرآن او د سنت پر رڼا روښانه کړي. دا سوال به ولګو. اس کے بعد جو نوجوان ان کے خلاف گندی زبان استعمال کر رہے ہیں، ان کا جو ہے وہ کچھ باتیں میں آپ کو دکھاتا ہوں، وہ بھی آپ سنیں. مولانا صاحب د تیران په زرګونو کورنیو په لکونو تعداد سره انسانان د خپل کورونو راویستلی شو او هغوی نن په یو وار میدان ژوند کوي. د په شپږ فوټه ټینټ یا تمبو کې هغوی د خپل جسم د تقاضې او ضرورتونه باد باران زول طوفان په هغه شپږ فوټه ځای کې تېروي. پاکه خبره وکړه. صوبایي حکومت وایي د وفاق کار دی، وفاق وایي د صوبې کار دی، او بیا صوبه وایي د فوجي ماما کار دی. نو فوجي خو وایي زه بیخي نه یم. اوس د شریعت لخوا څه امر دی؟ آیا ذمہدار څوک دی؟ ګوته شاته نیول کېږي او په دغه خبره څوک کوي؟ نو پاکه خبره وکړه. د دغه خلکو د دغه خویندو میندو پوښتنه به الله د شانه کوي.
بیا د هغې نه علاوه دغه ماشوم وګوره دا پرون په باجوړ کې د فوجي او طالب په جنګ کې په ګولۍ لګېدلې ټوټې ټوټې شوې. نو د ده قاتل څوک دی، د ده مجرم څوک دی، او د دې ماشوم ګناه څه وه؟ ده ته به انصاف څوک ورکوي؟ پاکه خبره وکړه. افغان کډوالو سره په پاکستان کې دومره بد سلوک روان دی چې پولیس کور ته ورننوتل عزتونه یې ورله تار تار کړه. زنانۍ په کورونو دي، سړي ورته په جیلونو کې بند اچولي دي. لار بنده ده، دغه د جنګ مسله روانه ده، او که د حکومتونو په خپلو کې جنګ دی یا لار بنده ده، نو د عوامو او د ولس نه ولې زور ویستلی کېږي؟ هغه د پولیس جیبونه خو پې د پخوا نه ګرم وو، خو اوس یې پیسه هم داسې ګرم کړي دي چې پیسې خو ترې اخلي، خو دا اوس چې دا د عزت خبره ده او ډېر بد سلوک ورسره کوي، په ده به سپینه خبره څوک کوي؟ دا نن چې د پښتونخوا د قبایلو ولسونه روزانه دغه لارې وربندې کړي دي او په هغوی باندې ډرونونه کېږي، عام ولسونه وژلی کېږي، په دې به پاکه خبره څوک کوي؟ نو د الله تعالی په قهر د دې اذان د برکت اخته شي. دا د څه به نه وایم، بیا پې دا ځوانان هم خفه کېږي چې ته د فلسطین لپاره دعا کوې او امریکا ته خیرې کې، ته د خپل قام دا چې په کوم ځای کې اوسې، دا دلته چې خلک لافته کېږي، دا چې 15-80 پښتانه مړه شول، په دوی به سپینه خبره څوک کوي؟ دا چې 2.5 خویندې نن په کور ناستې دي او ویر کوي، وایي د خپلو مړونو لاشونه راته وښایي چې موږ دویم مېړه وکړو. که چېرته اوس موږ مېړه وکړو او بیا سبا راپسې هغه رومبی مېړه راشي، نو مسله به ورانوي. هغه خلک د خپل مېړه لاش غواړي، خو لاش یې قدر ورته نه میلاویږي، لا درکه دی هغه خلک. هغه کوم په سوونو جوماتونه چې په بمونو والوته، چا والوځول؟ همدې فوج والوځول. نو الله دې په خپل قهر ووهه. زه به هېڅ نه وایم، خو د خدای نه مې ګیله وشي. الله تعالی د هغه غني خان یو ځای کې وایي چې خلک وایي راته شته دی، زړه مې هم وایي چې خو جهان دې داسې ښکاري لکه بې مالکه کور. نو زه وایم چې خدایه جهان دې داسې ښکاري لکه بې مالکه، ده ته خو څه ووایه، ده ته هم څه نه وایي. نو بیا انسانانو ته وایم چې د خدای خو قانون دا دی چې دغه لویه سینه ده، هغه خو به ورسره بیا حساب کوي. خو زه تاسو ته وایم په دې سر کې عقل لرئ که څه لرئ، اختلافات او دا مسایل او دا پارټي او دا ټوپۍ دا په یو سایډ کوي. تاسو دغه مسلو ته وګورئ او بیا دې مولا ته وګورئ، د ده نه خپل بچي وساتئ. ګوره قسم مې دې په الله وي که د مفتي منیر شاکر خبره الله تعالی دې هغه سره د خاورو وبخي، که چېرته فرعون ژوندی وی نو خدای شته کوي د نوم اخیستی وی. د ابوجهل د فرعون او د قارون کیسه چې دا کوي هغه مړه دي، د ژوندي ظالم خبره دې دا وکړي نه یې کوي. او سړیا دا چې دومره ستاسو د کفر ټاپې ته مو هم ځان نیولی، دا چې د سیکولر او د ملحد ټاپې ته مو هم ځان نیولی دی او دا سخته خبره کوو، نو دا په دې بنیاد کوو چې مسلمانان یو، د خدای او د رسول هغه دین منو. دا خلک په هغه لار نه دی روان. د دوی ذمواري د شریعت او اسلام دا وایي که چېرته مولا له کوټ ورکې که نه ورکې، که خبره یې منې که نه یې منې، خو مولا به حق وایي. او مولا ته حق ولې نه وایي؟ ته چې دلته پاکې خبرې کوې، ته دا د خپل ولس پاکه خبره به څوک کوي؟ دا به ته نه کوې په منبر. دا عوام به ګوره، یو سیاسي مشر یو مکتبه فکر والا مولا ته نشي رسېدلی د ولس په منلو کې. عوام او ولس چې د مولا خبره څرنګه مني، د بل یو مکتبه فکر خبره هغسې نه منل کېږي او نه یې څوک مني. نو قام ټول د مولا تابع وي او مولا د پیغمبر وارث وي، دی حق وایي. خو دا خلک یې ولې نه وایي؟ دوی خو هغه روچه په تا باندې حق نشي نیولی، دا خو هغه اختر په تا باندې د حق ورځ اعلان نشي کولی، نو نور ته د څه خبرې تمه سړی ولري؟ इसके बाद जनाब एक अफ़गानिस्तान के जो शेख उल हदीस है मौलाना अब्दुल हमीद हमासी साहब, उसने एक बयान में कहा है, बयान तो खैर इससे रिलेटेड अमूमन नहीं है, खुसूसन अमूमन है, इसलिए कि एक आलिम की तौहीन है। और उन्होंने कहा है कि आप एक आलिम से अगर ऊपर दर्जे में बैठे हैं, आलिम नीचे और आप ऊपर बैठे और इस्तेहज़ाअन बैठे हैं, तो आपकी बीवी आप पर तलाक़ हो चुकी है और आप ईमान से ख़ारिज हो चुके हैं। तो ये उलमा के ख़िलाफ़ ज़ुबान इस्तेमाल करने का नतीजा होता है। अब बाज़ लोग कहते हैं कि इन्होंने लोगों ने जो है ना इनके इल्म की तौहीन तो नहीं की है, इसके बारे में बातें की हैं। तो जो तस्वीर मैंने शुरू में आपको दिखाई थी और अभी भी आप देख लें, इस तस्वीर में इन्होंने इल्म ही की तौहीन की है। एक आलिम की तौहीन दर हकीकत इल्म की तौहीन है। इनका चेहरा जो है वो काला किया हुआ है, नाउज़ुबिल्लाह। इसी तरह दूसरी तरफ इनको भेड़िए और गधे पर बिठाया हुआ है। और ये ज़ाहिर है कि उस चीज़ की तरफ इशारा है कि उलमा जो है ना इल्म पर सवार होंगे और वो इल्म नहीं होगा, वो गधे होंगे, नाउज़ुबिल्लाह। ये दरअसल इल्म ही की तौहीन है। मुफ्ती ज़रब अली ख़ान साहब रहमहुल्लाह वो फरमाया करते थे कि उलमा के ख़िलाफ़ ज़बान इस्तेमाल करने वाला हरामी होता है। तो ये हरामी होते हैं जो इस तरह की बातें करते हैं। भाई एक आलिम के हवाले से जिसकी ज़िंदगी बेदाग और साफ़ सुथरी गुज़री है, इसके ख़िलाफ़ ज़बान इस्तेमाल करने में बड़ा एहतियात करें। तुम्हें अगर सियासत का इतना शौक़ है तो कहीं दूसरी जगह बड़ास निकालें, अपने ईमान की पहले फ़िक्र करें। अल्लाह ताला हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाएँ।